اسامه ابن زید رضی الله تعالی عنہ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو صحابي دی. دی فرمایي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام با د شعبان په میاشت کې ډېرې روزې نیولې د نورو میاشتو په نسبت باندې. نو چاته تپوس کو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د نورو میاشتو په نسبت ستاسو د شعبان په میاشت کې روزې هغه ډېرې وي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایل چې دا شعبان هغه میاشت چې دا د رجب او دا رمضان ترمنځ ده او خلق د دې د فضیلت نه هغه غافل وي. په دې میاشت کې په 15مه شپه باندې د انسانانو اعمال الله تعالی ته پیش کیږي. نو زه غواړم چې زما اعمال الله ته پیش کیږي چې زه په حالت د روزه کې مو زه د رمضان په حالت کې مرما روزه وي. اسامه ابن زید رضی الله تعالی عنہ د نبی صلی الله علیه وسلم ډیر محبوب صحابي و. بنو مخزوم دا د قریش یو قبیله وا او د دې یو جنای هغه غلا کړی و. هغه غلا ثابت هم شو، گواهان مو او دې اقرار مو کو. نو د غل سزا هغه په شریعت کې دا چې د دنه بلاس کټ کیږي. نو د بنو مخزوم قبیله ابو جهل هم د دې قبیله نه او د دې خاندان نو او دا د بنو هاشم قبیله ده، د قریشو قبیله ده. نو دی وی چې اوس به څه کوو، دا خو پیغله جنۍ ده، که د دې لاس کټ شي نو دا خو څوک کوي هم نه، بیا به څه کیږي. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته به شفارس وکړو. شفارس کې به ورته اسامه هغه ورلیږو. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د سره ډیره مینه ده او چونکې د اسامه پلار حضرت زید هغه هم دغه ورځو کې تازه شهید شوی د جنگ موتا کې. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته به ورلیږو که رانه حد پې سزا ورکوي، کوړی ورکوي، که جرمانه پې باندې لګوي، که قید کوي خو چې لاس کټ نشي. اسامه ابن زید رضی الله تعالی عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته رالو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره خوا کې کېناستې دو. روایاتو کې راځي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام خپل مبارکو باندې داسې زور شروع کو او خبرو کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام اورېدلې مې چې کومې زنانه غلا کړې ده، وی چې آو د بنو مخزوم قبیلې یوې جنۍ غلا کړې ده، څه به ورسره کېږي؟ سزا به ورکول کېږي، لاس به ترې کټ کېږي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام که د لاس په ځای باندې پیسې واخیستلی شي، قید شي یا کوړی ورکړی شي، دا به څنګه وي؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وفرمیل اتشفع فی حد من حدود الله تعالی، اے اسامه ته ماته شفارس کې د الله تعالی د حدودو په باره کې. زما د الله په ذات قسم وي که چرته دا غلا زما لور فاطمې کړې وې نو ما به د هغې نه لقطعتو خامخا به ما د هغې نه لاس کټ کولو. اسلام داسې د عدل والا او د مساوات والا هغه مذهب دی. الله جل شانه مونږ او تاسو ته نن هغه موقع راکړې ده د دې نه پیدا واخلو. نو اسامه ابن زید رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام به په شعبان کې د نور وختونه زیاتې روزې نیول. انشاءالله آینده به د جمعه کې به د شعبان باقي فضایل او احکام هغه بیانېږي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا حاجة من الحزن والاخره. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا ارحم الراحمين.